السلام علیکم سایبر پښتو ته خراغ لاست. امید دی چې روغ او جوړ د سیاحت په جامو کې پټو سي. دا د امازون ورچل اسسټنټ سلورم لیکچر دی چې په تیر لیکچر کې موږ دا ویلو چې را موږ څنګه کولای شو امازون د پاره یو یو کے اکاونټ جوړ کو، یو کے سیلر اکاونټ جوړ کو، یا څنګه کولای شو په هغه کې بیا یو کے کې سیلنګ کوو، نو کوم اکاونټ چې ته ضرورت دی هغه اکاونټ څنګه جوړولی شو. لکه څنګه چې په هغه کې موږ تاسو ولیدو چې هر هغې کې یو موږ ته ایډرس ضرورت و، چې کله به موږ اکاونټ جوړولو نو موږ به هغې ایډرس غوښتلو چې یاره ستاسو دا کوم ایډرس چې دی کمپنی چې ده دا چېرته موقعیت لري. نو هغه وخت خو موږ یو ایډرس د ګوګل څخه راواخیستو ترڅو موږ هغه پروسس مخکې بوزو. خو چې کله تاسو یو اکاونټ جوړوئ نو تاسو ته ما مخکې هم ویلي چې یاره کله یو سیلر اکاونټ جوړو امازون سیلر اکاونټ نو هغې کې باید زمونږ د بینک اکاونټ ایډرس د بل کې چې کوم الیکټریسټي بل وي هغه کوم ایډرس چې وي او دغه کوم کمپنی ایډرس چې وي دا ټول به سیم وي، او دا په کومه نامه چې جوړ شوي وي دا ټول به سیم چې کوم اکاونټ هولډر وي د ده په نامه باندې به جوړ شوي وي. نو هیڅ غلطي به پکې نه وي چې یاره دا د ورچوال ایڈرس یا کوم فزیکل ایڈرس چې موږ کوم اخلو هغه د یو په نامه وي او بینک ایڈرس د بل چا په نامه وي، بینک نیم د بل چا په نامه وي، همداسې الیکټریسټي بل د بل چا په نامه وي، کارډ کریډیټ کارډ د بل چا په نامه وي، نه نه داسې نه ده، هر څه به د یو کس په نامه باندې وي. نو همدا ده چې هغه ورځ موږ په ګوګل کې همداسې یو تر څو هغه پروسس مخکې لاړ شي او همداسې یو ایڈرس موږ واخیستو هغه ځای نه. نو نن به وایو چې یاره موږ څنګه کولای شو ورچوال ایډرس بای کړو. موږ کولای شو په یو کې کې ورچوال ایډرس واخلو، یعنی یو خیالي ایډرس واخلو تر څو په موږ په دې باندې خپل کمپنی رجسٹر کړو، او موږ په امازون کې خپل یو اکاونټ کولاو کړو. نو غواړو چې امازون کې یو اکاونټ کولاو کړو، دې لپاره به موږ یو ایډرس اخلو. چې کله ایډرس واخستو بیا به په دغه ایډرس باندې یو کمپنی کولاو، او هغه اډ کمپنی چې کله کولا وکاغې نو ورستو به مونږه دغه اډرس چې دی امازون اډرس کې چې مونږ نه کوم وخت او هغه ځای کې ورکو. نو اوس مونږ راځو چې څنګه کولای شو مونږه امازون اکاونټ د پاره ورچوال اډرس واخلو. دغه ورچوال اډرس تاسو ته ډیر شیزون د پاره هم پکاريږي، خو راځو اوس زه کوم چې څنګه واخلو. مونږ سره ډیر زیات سایټس دي چې یاره هغه کې مونږ کولای شو ورچوال اډرس واخلو. یو ډیر مهم سایت دی هم سره دغه رجسٹرڈ ایڈرس دی چې ډیر خلک چې دی دا ایڈرس سایت استعمالوي تر څو ورچوال ایڈرس ځان د پاره واخلي. نو دې باندې کلک کوو. چې کله موږ کلک کوو دلته موږ راځو په رجسٹر باندې کلک کوو، ګیټ ان ایڈرس فارم ا کمپنی ان فایل اکاؤنٹس. کولای شو موږ دلته یو کمپنی هم فارم کړو چې یاره زه په پاکستان کې مغاړمه، یو کمپنی په یو کے کې کولاو. نو ته کولی شې داسې سایټس له لارې دغه کمپنی چې دی په یو کے کې، یو ایس اے کې، په هر ځای کې کولاولی شو. وړومبی به موږ دا زده کوو نن چې یاره موږ څنګه کولی شو نن یو رجسٹر ایډرس ځان ته واخلو چې هغه یو ورچوال ایډرس وي. نو په رجسٹر باندې کلک کوو، دلته موږ نه تپوس کړي چې آر یو رجسٹرنګ ا نیو اکاؤنٹ، موږ ورته چې یس کنټینیو. نو موږ ورته ویو دلته موږ نه تپوس کړي چې تاسو څه غواړي، ګیټ ان ایډرس فارم ا کمپنی فل کمپنی اکاؤنٹس. خو موږ ورته چې موږ فلحال یو ایډرس غواړو. دلته اوس موږ د ایډرسز راکوي، موږ ته وایي چې یاره تاسو کم ایډرسز غواړئ، دا د هغې ریټس دي. نو که زه تاسو ته هم دا درې کټګریز دي کې پریمیم، سټینډرډ اینڈ بجټ. دې کې تاسو کولی شئ چې دلته وګورئ چې یاره پریمیم څه ته وایي او سټینډرډ څه ته وایي او همداسې بجټ کټګری څه ته وایي. نو دې کې به تاسو تم چې پریمیم کټګری دي ته وایي چې په دې کې تاسو دا ټول کوم شیان چې دي دا لاسته راوړلی شئ، سرویسز دا ټول سرویسز لاسته راوړلی شئ، یو یو کے کمپنی پہ رجسٹر کولای شئ، د دې کوم لیٹرز چې تاسو درځي په دې ایڈرس باندې دا تاسو سکینز د دې حاصلولی شئ، میٹنگ رومز په دې ځای کې اخیستلی شئ چې فزیکلی به وي دا، او همداسې دا ډېر زیات شیزونه چې دا تاسو د دې پریمیم پیکیج څخه حاصلولی شئ. همداسې سټینډرډ پیکیج دی چې په دې کې تاسو کولای شئ میل فارورډنګ به دا تاسو، یعنی تاسو ته به د دې ورچوال ایډرس ته چې کوم میلز راځي دا به تاسو ته د ایمیل له لارې سینډ کیږي، یو کے کمپنی پہ رجسٹر کولای شئ او سکینز حاصلولی شئ. همداسې بجټ یو کے دې پیکیج کې چې دی
تاسو صرف میل حاصله ولې شو د کی اس کمپنی تاسو نه شي رجسٹر کولای په داس یو ورچوال اډرس باندې تمون باندې کی شیر سټانډرډ پیکیج سلیکټ کو نو تل تبا مونگا یو پیکیج اوز رازو سیلیب کو دا سٹینڈر باور تو چیرا پا برمنگم کی یا پا لندن کی چی ارز دیستا سوزڑوی نظر با برمنگم سیلیب کم تا با مانا 95 یوروز فور 12 منس چارج کی نظر با دراشم کنٹینیو بانی با کلیک کم دلتا با ماتا ہوئی جی تبا اسیو اکاونٹ کریئٹ کی نظر با دلتا خود ای میل اڈرس وار کم چی دا ایمیل ماور کو زو پا دیبانی کلک کم او کریٹ اکانٹ بو گا دلتا با اس پا لاغ ان تو کنٹینیو ریجسٹریشن دلتا زما ایمیل تا یو پاسورڈ را گئے آغا پاسورڈ بزو اس دل تخپل دیزے کی ورکم دیزے لمالا اس پاسورڈ را گئے زبا دا پاسورڈ دا خپل ای میل سا خدل تا انٹر کم اور پا لاغ ان بانی با کلک کم نو اس زما اکان لاغ ان شو دل تا بزرا شما پا کنٹینیو وید دا ریجسٹریشن مانی با کلک کم تیزے کہ اس مالا ہوئے are you happy with the office you selected and زبور تیم چھے yes continue نما تو enter your company registration number نو چھے ماں سارا company نوی فیلال زبور تیم I don't have a company registration number بیا مانا تپوس کی چھے غالتا سے company form کوئی نا فیلال زنا وارا continue بانی بکلک کا دل تما تو ہوئی تاسو کم کم services زانتے ایڈ کول غواری نو دا مختلف addresses دی چھے تاسو services دی sorry چھے تاسو ندوی غاڑی چھے پا یو سرویس ایڈ کولو بانی با تاسو تا دومر پیسی دی لور کوئی کولی چھے تاسو دلتا دی سرویسز کمپیرنگ ہمو کئی دی کمپیرنزن تاسو دلتا کتلے چھے چھے کچھر تا یو ریجسٹر ایڈرس آخلی دی که با تاسو تا میل درزی او کولی چھے یو کمپنی پی ہم ریجسٹر کئی او که بزنس ایڈرس ہی نو تاسو کولی چھے دا خپل لغا سارا بینک سارا ویب سائٹ سارا کلائنٹ سارا دا شریک کی تو زبا راش ما او سمبلی باورتا ریجسٹرڈ آفیس ایڈرس وخے ما چی دا اور تووی لپ دیمی کلک کو تاس کولی شی ٹرول سرویسز ہم ایڈ کی خوزبا فیلال صرف ہم دا ایڈ کم کنٹینیو بانی با کلک کم چکلے ما پا دیبانی کلک کو دینا بعد ما تا دیوی چی چینج آف ریجسٹرڈ آفیس ایڈرس نکا دا دی سرویسز دی علیدہ چی دی که تاسو کولی شی کنفرمیشن سٹیٹمنٹ حاصل کے پدمرا یوروز باندی او کولی شی ورچوال آفیس سرٹیفیکیٹ لاست راوڈن زبور تیم چیرز یو ورچوال آفیس سرٹیفیکیٹ ہم غارم چی ترسو ما سر یو پروف وی چیرز دا ریز زما دی کنٹینیو بانی کلک کو تینا بعد ما تا ہوئی چی تاسو اپل پیمنٹ دا غکم 138 یوروز چی دی دی پیمنٹ تو کئی نو زبور تیم مالوی چی پا کریڈٹ کارڈ کے پائپل نو زبا ورطا پائپل سلیک کم او دلتا بورتیم چاہی ہیر آئی ہرڈ اباؤٹ یو این گوگل سرچ کنفرم کنفرم میک پیمنٹ وانی با کلک کم چکلا ما میک پیمنٹ وانی کلک کو نو دینا بعد با دوی ما پیپل اکاونٹ تا بوزی نو کتا سی سارا پیپل اکاونٹ بھی نو تاسو ایزیلی کولی شی دلتا اقپل لاغ انز وار کئی او ستاس دا اکاونٹ سبا دغا کم پیسی چوی دا پیمنٹ چوی دا با کٹ شی او ایزیلی بتاس تا دا ایڈرس پستاسو ایمیل باندی ریجسٹر شی نو دا دا ویرچل ایڈرس خیستولو طریقہ وا دیکی با انشاءاللہ تاسو کولی شی چی دا آل تا دا ایمیزون سیلر اکاونٹ کی دا ویرچل ایڈرس بیا پا آغازے کی ورک نو امید دے چی تاسو دی لیکچر سا خدیر سا حاصل کری وی او پودی بانی پوشیوی وی زمانگ نیکسٹ لیکچر کے با انشاءاللہ دا وی چیارا مونگا سنگا کولے شو یو کمپنی ریجسٹر کو پا یو کے کی
او یو کے کے خپل کمپنی رجسٹر کو ترسو امیزون کے من خپل سیلر اکاؤنٹ جوڑ کو.